روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی لہر مدرسے نسبین گلان طالبان دی ہے روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی لا خیبر پختونخوا قافلو پا قافلو کے د سینو د پنجاب نا چی رازی پنی موشپو کے د سینو د پنجاب نا چی رازی پنی موشپو کے لا دنگو دنگو غرو بلوچستان طالبان دی روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی لہر مدرسے نسبین گلان طالبان دی روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی پنج پیر کی موحد و سمرخ کلی اجتماع دا چی ہر کالی یہ کبھی سالانہ سے روزہ دا چی ہر کالی یہ کبھی سالانہ سے روزہ دا توحید پرچار کبھی دا غازولان طالبان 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 دی روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی لہر مدرسے نسبین گلان طالبان دی روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی امیر د موحد شیخ طیب طاہر دے د حق بیان کوي زکه مشهور په پنځ پیر دے د حق بیان کوي زکه مشهور په پنځ پیر دے قائد باندې قربان د شیخ چشمان طالبان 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 دی وی روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی لہر مدرسے نسبین گلان طالبان دی روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی زائد کرم پا دی فخر چی توحید میں عقیدہ دا خدمت بائی کوم ہمیشہ دغا میں وعدہ دا خدمت بائی کوم ہمیشہ دغا میں وعدہ دا زاہد دستر گتر خست ظلمیان طالبان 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 زاہد دستر گتر خستہ ظلمیان طالبان دی وای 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 روان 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 طالبان دی پا مگران طالبان دی رازی با اجتماع تا قدردان طالبان دی
رازی په اجتماع تا قدردان طالبان دی لهر مدرسه نسبین گلان طالبان دی هی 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 روان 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 طالبان دی په مگران طالبان دی رازی په اجتماع تا قدردان طالبان دی د دین اعظم شاعر د ګران او محترم ملګری زاهد او رغزی او په आवाज وړاندې شو د ابو عبد الله عابد ریکارډینګ العابد اسلامي سټوډیو کوهاټ والسلام